بسم الله الرحمن الرحیم سورة آل عمران آیت نمبر 51. ان اللہ بیشک اللہ تعالی چی دے ربی رب زما دے وربکم او رب ساسو دے فعبدوه بندگیو کئی دے اللہ تعالی هذا صراط مستقیم دالار برابر دلار نیغدا. علماء لکلی دی وی دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام خپل قوم تا چی کم دعوت دا اغی تذکرہ شروع کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دی خپل قوم توی فاتقوا اللہ و اطیعون دا اللہ نا اویری گئی دا اغسیس دا حلت پبارک چی کم شے اللہ حرام کردے دے و تاسو حلال گنی. او بیا ورپسی دا کلام دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا چی ان اللہ ربی و ربکم اللہ زمام رب دے استاسوم رب دے خواہ ورپسی فعبدوه نو مفسرین دلتا کہ دا فعبدو مانا پا وحیدو سرکی کہ تاسو اللہ تعالی یکتاو منی دا اللہ تعالی الوحیت دا تاسو تسلیم کئی او دا اللہ تعالی سرا نور سوک شریک مجوڑوی خواہ. هذا صراط مستقیم دالار برابر دا فلما پس ہر کلچی احسا اولد عیسیٰ علیہ السلام منہم ددین الکفر کفر لرا چسو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پویشو چی یو خدا یہود زما خبر منینا او بلدا خلق تکم دے زما دا قتل منصوبی جوڑی. نو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پا دقا ٹیم کی خطاب کی قالن او فرمائل دی عیسیٰ علیہ السلام من انصاری سوک پای معاون زما الاللہ دا پارد دین دا اللہ تعالی. قال الحواریون اویدی حوارین حواری علماء ذکر کئی وی سنگا دا پیغمبر علیہ السلام چی کم ملگریو اغتبے چی سنگ دیتا صحابہ وی دق قصید حضرت عیسیٰ علیہ السلام چی کم ملگریو اغتبے حواری ویخا ٹھیک شوا. نو علماء کرام ذکر کئی چی دا کم خلقو نو حواریین نو بازی علماء وی دا یوسو جے کمدن حقا دا دق قوم مالدار خلقو ٹھیک شوا. یا بازی مفسرین ذکر کئی چی وی دا سو دا جے کم دے اگا دا سلوگن تکی دیندار خلق چی دا دی پا دی زڑنو کی اگا دا دین طرف تا اگا میلان پروتو کا. او علماء ذکر کئی بعضی مفسرین کو تردی حد پوری راغستی دی ویدا سو تا وی جے کم دے کنا دا نصب پا اعتبار سر ویدا دو بیانو کا تا وی دو بیان. نو علماء کرام ذکر کئی کنا حواریون جے کم دے دا وی سو دا دی قوم کے چے کم صاحب حیثیت خلقو اغاو خوا ٹھیک شوا. یا علماء تی مراد دی یا دا درم چے کم میں دا توی دا غخا نحن منچی وانصار اللہ مددگاران دے دین دا اللہ تعالیو آمنا ایمان ناوڑے دے منگا باللہ پا وحدانیت اللہ تعالی وشہد گواشتو بے اننا مسلمون پا دی خبر سر چی منگا تابداری کون کی دا اللہ تعالی ربنا اے رب دا منگا آمنا ایمان ناوڑے دے منگا بما پا آغا سبان دی انزلتا چنا دل کڑی تاب مطلب چنا انجیل دیکھا انجیل دینو واتبان الرسول تابداری کو ان کی منگ دا پیغمبر فاکتبنا اولی کی منگ لراما شاہدین سارا دا گواہی کو ان کو نا دا حق خبری کو ان کو یا دا مخلص مومنانو نقا. ومکرو تدبیر کو دی ومکرو فریب کو دی یہودیانو ومکر اللہ او تدبیر کو ان کے واللہ تعالی دی سکڑیو دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا قتل منصوبی جوڑی کڑی وقا. او مقصد داو چی حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنعوذ باللہ قتل کنوی دا دی عیسائیت اغنم با ختم شیخا. نو علماء وی کنا وی پہر دور کی دا اہل حقو او دا علماء او دا پیغمبرانو دا ملگرو
د هغه سخت دشمنی کوونکي دا یهود دي ښا نن هم که ستاسو خیالي کنا نو په د تمامي دنیا د انسانانو د انسانیت دشمنان چې کوم دي هغه دا یهود دي ښا ٹھیک شو جی وَمَكَرُوا فریب کو دی یہودو وَمَكَرَ اللَّهُ او تدبیر کون کے واللہ تعالی واللہ واللہ تعالی خیر الماکرین بہترین دا تدبیر کون کو نہ دے اے اغلب المدبرین دا تمام تدبیر کون کو نہ زیاد غالب لرون کے دا اللہ تعالی ذات تے خواہ اس ددی مکر سو ددی پریب سو نو علماء کرام ذکر کئی وی مکر رکو کی دا اغی وضاحت رازی خواه او ربط رکو دا مکر رکو سر بالکل خکارا دے چی پا مکر رکو کی ذکر دا عیسیٰ علیہ السلام او دا اغد رسالت خوشو نو پدی رکو کی ہم ذکر دا عیسیٰ علیہ السلام او دا اغد رسالت کی خواه اس قال اللہ ورکلچوی اللہ تعالی یا عیسیٰ اے عیسیٰ علیہ السلام انی بی شکد چی متوفی کا پورا پورا غستن کے امتال راب یا مفسرین ذکر کئی متوفی کا وفات کون کے امتال راب پا مستقبل کی حالن نا حال پا حالن بتا جی کم دے کنا یا بعضی مفسرین وی متوفی کا پمانا دا پورا پورا اغستن کی سرقا انی بی شکد چیم متوفی کا پورا پورا غستن کے امتالارا ورافعو کا اوچتون کے امتالارا حالن الیا خپلدان طرف تا مطلب تنسرے آسمان تا علماء ذکر کئی وی چکلا دا یہود دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا قتل اگا پلاننگیو کو کنا نو دا یو خپل ملگرے دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام چی پا کم مقام کیونو اغیتے ور اولیگو ویلان شو گورا چی حضرت عیسیٰ علیہ السلام شتا او کنشتا نو دے چی لڑکنا نو دے ایسار شدے بہر رانلے نو دے ملگروی دے ملگرو سر تشویش پیدا شو چی زمان دا ملگر دن نولی ایسار شو نو دے طولو جے کم دے کنا پا یو ظلبان دے دخ کے مقام تا چی رالل کنا نو پا اغی مقام کی صرف یو انسان دے خوا او اغا سوکتے اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام پا شکل بندے دے دی اغا ملگرے وخوا عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالی آسمان تا اچت کرے او دغا دا دی اغا خپل ملگرے اغا دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پا شکل بندے جو کرو نو دی رو لگی دل اغا خپل ملگرے اوجو چی اغا خپل ملگرے اوجو کنا نو چی دی دا خپل ملگرے سنگ اوجو نو لک ساعت بعد دا اغا شکل پا خپل اصل شکل باندی شو نو چی دی اکتل چو ہو دا خمونگا خپل ملگرے وجلے دے نو ور سر تشویش پیدا شا چی خواہ چی حضرت عیسیٰ علیہ السلام خودل تکی موجودو نو کدا زمون خپل ملگری نو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سشو اوی کدا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نوی زمون ملگری سشو نو اگا تشویش اگا شک اگا دی پا دی ذہن کی موجود دے خواہ وَمُطَهِّرُكَ نجات درکون کے امتاتا من الذین دائے خلقنا کفرو چی کافران شوی دی اے من الذین ددق یہود دا ظلم ندرتا نجات درکون کے امخا وجائل الذین گردون کے میں خلق العراب نتبعوکا چی تابداری کیستا فوق الذین پورتا دعای خلقو کفرو چی کافران شوی لا یوم القیامتی تر قیامت تورد پوری نو علماء ذکر کی وی حضرت عیسیٰ علیہ السلام تے اللہ تعالی خطاب کی چی اے عیسیٰ علیہ السلام ستا چی کم پیروکار دی کنا نو دی بسی تر قیامت ترد پوری با دیتا چی کم دینا اگا فوقیت ورکوم پا دی یہودو باندے بے غالب و مسلط تے ساتم خواہ نو نن کستا سو خیالی کنا دا یہود چی دا دمرا غڑ غڑ ٹوپونا وی کنا نو دی پسی رست دا دخ کی عیسائیانو اغلاسونا پرات دیخوا دا نن موجودہ چی کم اسرائیل حکومت تے کنا نو دا اسرائیل خو بس اغی یو سپیس آتلے دے ایو سپیس آتلے دے بس چتا چی کم نن اغا اسلامی مملکت لغن تکی اغا اسلامی احکامات اسلامی اقتدار پا اغا دا اکی رازی نو دے ور پسی دا خپل گلٹیر سپے ور پا مخا کی خواہ
ٹھیک شوا نو څه چل کوي ایران چې کمدن هغه دینه نه دی پاتې شام کې دی لګیا دی لبنان کې دی لګیا دی مصر کې دی لګیا دی او دقسې دا قوشه څومره چې کوم اسلامي ملکونه دي که نه نو په دغه کې ټولو کې چې کمدن هغه دغه سپی انوال دی نو خو دې پسې رستو د هغې هغه مضبوط لاس پروت دی ګورې ښه ٹھیک شو جی ثم الیا بیا زما طرف تمرجعکم واپس استاسو را فاحکم بینکم فیصله وکم ز په مابین ستاسو کې فیما پاس کې کنتم چې وي تاسو فی د دې عقیدې متعلق تختلفون اختلاف کوونکي ځکه څه به یهودو او نصواراو د الله تعالی د وحدانیت په عقیده کې د شرک آمیزش کړی و یهود بوی عزیر علیہ السلام نعوذ باللہ دا اللہ تعالی زوی دے او دی عیسیان بوی عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ دا اللہ تعالی زوی دے خواہ فَأَمَّا الَّذِينَ پسر چا خلق دی کفرو چا کافران شوی دی فَوْعَذِّبُهُمْ پس عذاب بورکم دیتا عذابا شدیدا عذاب پی دنیا پا دنیا کی والآخرت پا آخرت کی وما لهم نبوید دید پارا من ناصر سوک معاون و مددگار نو علماء ذکر کی فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا بِكَ کہ کم خلق پتا بندی کفر کستا نبوت نمانی کنا نو اللہ فَوْعَذِّبُهُمْ عذابا شدیدا عذاب بہت سخت ورکم خواہ وَأَمَّا الَّذِينَ وَارْچَا خَلَقْتِ آمَنُوا چیمان روڑ پتا بندی وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اُنہیں کملون کئی فَيُوَفِّيهِمْ پس پورا پورا بورکم اگدی تَوْجُورهُمْ بدل دا عملون دی واللہ واللہ تعالی لا يحب الظالمین نقو خیغ ظالمان لراب چسے کئی چکم دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا پار دا الوحیت عقیدہ ساتھی خواب ذکر الوحیت دا صرف خاصہ دا اللہ تعالی دا معبود صرف یو اللہ دے خواب ذالک دا مذکور خبراب نتلوه الولمنگ دی لرا علیک پتا باندی من الآیاتی دا دلائل دا قرآن ندی دا دلائل دا حق ندی والذکری نسیت الحکیم چی محکم دے دا اللہ تعالی دا طرفنا چی کم محکم قوانین او دلائل دی کنا دا پارا دا اثبات دا توحید او دا حالات دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام چی خلق سوشی خلق دا دین عبرت حاصل کیو اسلام طرف تمائل شیخا ان مثل عیسیٰ بے شک مثال دا عیسیٰ علیہ السلام عند اللہ پنیز دا اللہ تعالی کمثل آدم پا مثال دا آدم علیہ السلام دے نو علماء کرام ذکر کئی ان مثل عیسیٰ مع امہی دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدائش سره د مور خپلینا وی دا سی دکنا لکه چې د حضرت آدم علیہ السلام تخلیق ور سره جی کمدنه د اغینا اللہ تعالی د دوی پیدا کړي وخا ٹھیک شو نو د حضرت آدم علیہ السلام بدن مبارک چې کله تیار شکنا نو مفسرین وی کنا وی د دینا باقی مانده خټه چې کما وی د اغینا د بیبي حوا بدن چې کمدنه اغه تیار شو یا بعضی روایاتو کې راځي لکه حدیث تا صحیح بخاری کم دی کنا چی خلقت من ضلع الاعرج دا خزه چی کم دا کنا ندا دی گسی پختین چی کم دن حقا جوڑا شوی دا نبی سرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی کنا وی کچر تتین غی نماتبے کی نو گوارے دا خزه چی کم دا کنا نو بس دی سر با گزارا کے دا دی پا دی میغات کی دک کسی دا کوگوالے پروت تے خوا نو پا چل والبا وسر ٹیم تیروی خوا وچل والبا جی کم در حقا ذکر خسرے ذکر علماء ذکر کئی کنا وی دو مقاماتو کی وی کچا تسی سخ ضرورت بھی کنا نوی اگر ذای کی لغن تکی توریہ استعمالو لشی اگر یو مقام سے دے دا خپلی بی بی دا خوشحالولو دا پارکیو سڑے دودری الفاظ دا سی ہوئی دودری الفاظ دا سی ہوئی چاہا دا خزی دی دی بارے پا تعریف دیر زیاد سے خوشحالی بھی خواہ دیر زیادتی خوش او بیا خصوصا دا کاکا دا خلینا چی لوگن تکیو لفظ دا تعریف اوزی کنا نو دا بیا دا سی چی بالکل تبای ہوا کی علوزی خواہ ہوا کی علوزی نو مطلب دا چی کل کل تاسم چی کم دے کنا کل کل تاسم لوگن تکی لگ پالش بالش پو لگوئی کنا
لکه ژوند به مو ښیي که نه خلقه پیدا کړی و الله تعالی د آدم علیه السلام من تراب د خاورنا ثم قال بیا فرمایل الله تعالی له دی آدم علیه السلام تکن موجود شتو کن بشرا انسان شا فیکون پس اش موجود هغه د الله په حکم باندې علما ذکر کوي چې کله بل قالب جوړ ک کنه نو بیا پکې الله تعالی روح اچوکا نو وای د دې نه مطلب کن نه مطلب هغه څه دی هغه اچول د روح دی نو نن د تمامي دنیا ساينسدانان چې کم دي کنه د روح د انسان دا بدن چې چلیږي دا په روح باندې چلیږي ښا او د روح دا کل وزن چې کم دی کنه تقریبا 21 ګرام د دې وزن دی څومره 21 ګرام وزن دی ښا بس زما په خیال چې درې څلور ټیشو پیپر مو داسې په سکیل باندې کې ښودل کنه نو بس د دې وزن به برابري ٹھیک شو خو ګوره د دې کار څه دی د تمام انسان دا بدن چې کم دی کنه دا د روح د وجې نه چلیږي ښا مونږه دا تمام بدن دا تمام د بدن دا موومنٹ کیږي د اعضاء دا چلیدل د دماغ دا سوچ او فکر د دې زړه دا دړکن د قصید دی ویلي دا چلیدل دا صرف او صرف د روح د وجې نه دی ښا ٹھیک شو جی نو نن علماء کرام ذکر کوي کنه وای د تمامي دنیا انسانانو د دې روح چې کم دی کنه د دې روح په باره کې اچا ته پته نشته یسالونک عن الروح یهود رالل کنه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته مونږ ته لغونته د دې روح په باره کې وایي چې څه شی دی نو قل الروح من امر ربي دا روح د الله تعالی حکم دی نو الله حکم دینو او چې روح په یو انسان کی روح وی کنه نو د بدن بچریږي او چې تی روح اوزی کنه نو بیا هغه بدن هغه خپل ګرځیدې نشي هغه خپل کته نشي هغه خپل چې کمنر هغه راوچتې نشي هغه بیا بل ته محتاج نو انسان چې انسان دی نو په روح باندې انسان دی انسان چې انسان دی کنه نو دا په روح باندې انسان دی او د دې روح وزن می درته وی چې څومره 20-21 ګرام دی نو 20-21 ګرام بس زمونږ تاسو په دې جیب کې چې دا کم ټیشو پیپر پروت دی کنه بس دا لګون ته کې اوسو ټوټوي چې کې خو دی کنه نو بس د 20-21 ګرام به جوړ شوی ٹھیک شو جی ها جی کم دی جی الحق دا خبر حق دا من ربک دا جانب در افستانا فلا تکونن پس مکیگتو یعنی مذکر پیدا کیدل د مؤنثنا او مؤنث پیدا کیدل د مذکرنا دا حق خبره ده الله تعالی سګړي دي الله تعالی بی حضرت عیسی علیہ السلام دی بی مریم نه پیدا کړی دی او د بی حوا تخلیق چې راغلی دی نو دا د حضرت آدم علیہ السلام جسد مبارک نه راغلی دی ښا پوهیږئ تاسو خجی فلا تكن مکیگت من الممترین د شک انکنا پمن حاجکا پسرا سوک چی مباحثی کی تاثرا پیہی پبارد عیسیٰ علیہ السلام کی من بعد ما جاکا رسل دین چراغ لیتا سخا من العلم د علمنا فقل وتوئے نبی علیہ السلام تعالی وراشی تاسو ندعو دا چرعو بلو منگا ابناءنا زامن زمونگا و ابناکم زامن استاسو ونسانا و بیبیانی زمونگا ونساکم او زنان استاسو وانفسنا نفسنا زمونگا وانفسکم و نفسنا استاسو ثم نبتحل بیاب عاجزیو کو فریاد بوکو اللہ تعالی تا نو فنجعل ابگردو لعنت اللہ لعنت اللہ تعالی علی الكاذبین پا دروغ جنو باندی چی پا مونکی کم دروغ جن دی کنا نو دیتا پا اصطلاح دو علماء کے مباحلہ ویقا مباحلہ بی دیتوی چی کلبا دو فریقین پا یو بل باندی دا حق او دا کذب چی کم دن حقا پا یو بل باندی بی دا دعوی کولا او ہر فریق پا داوی چیزا پا حق باندی مقا ندیبا یو میدان تبرا اوتل او اللہ تعالیٰ تب سوالو کچی اللہ تعالیٰ پمون کی کم پا حق دے دا اغا مددو کا حق کارکا او چی کم پا نا حق دے کم پا دروغ دے کم پا باطل بندے دے کنا پا اغا بندے اللہ عذاب راولا چی خلقو تا دا حق پہچانو شیخا
ٹھیک شو نو علماء ذکر کئی پدی آیت کی دعوت الی المباہلہ دے پیغمبر علیہ السلام تا اللہ حکم کئی دی تو وچ مباہلی تروزی و دی چتا دیتا تیاری دلخوا ان هذا بشکداب لهو القصص الحق خامخا خبر تحقیقی دے وما من الہ نشتر سوک معبود الا اللہ مگر دغی واللہ تعالی دے وان اللہ بشک اللہ تعالی لهو العزیز الحکیم دغی اللہ تعالی غالب و حکمت والا ذات تجسکی ددق دمرا لوی جرم نفس ہم دے یہودو تا محلت ورکی فوری طور سر پہ عذاب نراولی فَإِن تَوَلَّوْا پس کچر تمخوارو دی یہود دا مباہلینا فَإِنَّ اللَّهَ پس بیشک اللہ تعالی علیم علم لرن کرے بالمفسدین پا پسادیانو باندی نو ربط رکو دا مخ کی رکو سردا دے کنا چی پا مخ کی رکو کی بیان دا اتمام الحجت تا یہودو باندی سرد دلائل دا اثبات تا توحید او دا اثبات تا رسالتنا نو پدی رکو کی ہم دعوت الى التوحید چی گوارے تاسو دا اللہ تعالی توحید قبول کی دا دا عیسیٰ علیہ السلام متعلق ساسو چی کم دا الوحیت عقیدہ دا کنا دا تسلیس دا چی کم عقیدہ دا دا تمام عقیدون توبہ تائب شی او یو اللہ اومنی خواہ قل وتعوى اے نبی علیہ السلام یا اہل الكتاب اہل کتاب تعالی وراشی تاسو الى کلمت داسی او خبرتا سوائن چی برابر خبر دا بیننا پمن زمونگا کی و بینکم پما بین ساسو کی جسرا کلمت مستویت و متفق علیہ چی زمونگا ساسو پما بین کی چی کم خبرا دا جی کمدن حق موافق تا چی اگر خبر تاسم تسلیم ہوئی اگر خبر تاسم منی چی سبئی اگر خبر دا چی تاسو بم جی کمدن دا اللہ تعالیٰ دا علاوہ دا بلچا عبادت نکوئی امون بم نکو او دا خبر دا تمام الدینونو دا حضرت آدم علیہ السلام نواخلا زمونگا ساسو تر پیغمبر پوری دا تمام پیغمبرانو دا شریعت دا خبر وخا ٹھیک شوا اللہ نعبد آدھا چی بندگی منکو منگا الا اللہ مگر دے واللہ تعالی ولا نشرک بھی شرک پن جوڑو منگ دی اللہ تعالی سرا شیئن سسید لرا ولا یتخذان بنیسی بعضنا بعض دمونگا بعضن بعضنور لرار بابن پا خدا ایسرا لکا سنگا لکا عیسیان حضرت عیسیٰ علیہ السلام تا چی دا الوحیت تا کم مرتبہ ورکڑی دا یا دی یہودو حضرت عزیر علیہ السلام تا چی دا الوحیت تا کم مرتبہ ورکڑی دا ندا غسی بنی خوا من دون اللہ ما سوا دا اللہ تعالینا فإن تولوا پس کچر تمخوارو دید قبل ولد توحیدنا فقولوا پسوئی ورتتاسو شدو گواہان شیطاسو بأننا مسلمون پدی خبر باندی چومونگا تابیداری کون کی سسدے کچر تدئی دا اللہ تعالی دا توحید او دا اللہ دا وحدانیت تمنن نے انکار اککنا نو بس تاسو پوشی پا دی خبر بند چی دا حلق دا اللہ تعالی دا توحید منون کی ندی خواہ یا اہل الكتاب اہل کتابو لما تحاجونا ولمباحسی کوی تاسو منصراب پی ابراہیم پا بارد ابراہیم علیہ السلام کی چی انہو کان من واحد الفریقین چی دی بسوی یہود بوی ابراہیم علیہ السلام خوی دا دا یہودی مسلک سر تعلق ساتو اور دی نسواراو بوی وی حضرت ابراہیم علیہ السلام خوی پا دین نصرانیت پاندے انو اللہ تعالیٰ وطوی اے خلقو تاسو دا حضرت ابراہیم علیہ السلام متعلق دا دمرا واحیات خبری ولی کوئی ذکر علماء لکلی دی چنا وی تورات دا حضرت ابراہیم علیہ السلام نا 1000 سال بعد چی کم دن دا نازل کرشوے دے او انجیل چی کم دے کنا دا حضرت ابراہیم علیہ السلام نا 2000 سال بعد چی کم دن دا نازل کرشوے دے خواہ 2000 کال پس دا حضرت ابراہیم علیہ السلام نا نازل شوے دے نو مطلب دا دے چی یہودیت دا حضرت ابراہیم علیہ السلام نا 1000 سال بعد دا اغی افتدا شوے دا دا نصرانیت افتدا 2000 سال بعد شوی دا نو بیا چی یو مذہب لشتنا نو حضرت ابراہیم بسنگ دا اگی پیروکاری کولا
یو دین شته نه لا ځکه د دین خو هغه دین دی چې کوم دین د حضرت ابراهیم علیه السلام ذاتی د الله تعالی د وحدانیت چې کوم عقیده وکنه او مخکې اصل دین دی خو چونکې د یهودیت او د نصرانیت د یهودو د نصاراو د خپل چایس مطابق جوړ کړی و ښه پوهېږئ تاسو لم تحاجون ولمباحثی کوي تاسو ما سره فی ابراهیم په باره د ابراهیم علیه السلام کې وما انزلت التورات نه ده نازل کړی شوې تورات والانجیل انجیل الا من بعده مگر رستو د ابراهیم علیه السلام نه افلا تعقلون تاسو عقل نه لرئ چې څه دی ولا شک ان اليهودیت بعد نزول التورات یهودیت د تورات د نزول نه بعد شروع شوی دی نصرانیت د انجیل د نزول نه بعد شروع شوی دی نو چې زر کاله پس تورات راغلی دی 2000 کاله پس انجیل راغلی دی نو ابراهیم علیه السلام به د دې د شریعت څنګه تابعداري کوله ٹھیک شوه والله الله تعالی صحیح دی افلا تعقلون تاسو عقل نه لرئ ها انتم تاسو هؤلاء داسې خلق یئ حاجتم چې مباحثې کوئ تاسو فیما پاس کې لکم چې فیما لکم پاس کې چې شته ستاسو دپاره بي د دې متعلق علم څه دلیل نو علما کرام ذکر کوي الله تعالی ورته وایي چې تاسو له پکار دا دي چې هغه خبره کوئ چې د هغې د ثبوت دپاره تاسو څخه څه عقلي یا څه نقلي دلیل موجود وي نو کچرته تاسو دا وایي چې حضرت ابراهیم په دین یهودیت باندې یا په دین نصرانیت باندې څه دلیل شته در سره نو چې دلیل خبره راشي نو بیا دقه ټیم کې دی د دلیل د پیش کولو نه عاجز ای ښه فلم تحاجون ولمباحثی کوي تاسو فیما پاس کې لیس لکم چې نشته ستاسو دپاره به پشان د ابراهیم علیه السلام کې علم څه دلیل تاسو څخه د ابراهیم علیه السلام د حال متعلق څه پته درته نشته نو والله الله تعالی یعلم پوهیږي وانتم لا تعلمون او تاسو نه پوهیږئ تاسو ته پته نشته ما کان ابراهیم نو ابراهیم علیه السلام یهودیا یهودی ولا نصرانیا نو نصرانی ولكن کان علیکن دا ابراهیم علیه السلام حنیفا مائل کیدونکې د اعتقادات فاسدونه مسلمان تابعداري کوونکی او د اعتقادات صحیحو نو علما ذکر کوي حنیف مائلا من الاعتقادات الفاسده چې کم کفري عقیدې وي کم شرکی عقیدې وي کم چې کم در هغه د الله تعالی د الله د قوانینو نه هټ کر نور عقیدې وي ابراهیم علیه السلام د هغې منونکی نو بلکې د هغې ختمونکی او د هغې منې کوونکی و وما کانا نو دا ابراهیم علیه السلام من المشرکین د مشرکانو نه ابراهیم علیه السلام خو د شرک نه پی کوله او ستاسو یهودیت او په نصرانیت کې د شرک پرچار کیږي ان اول الناس بشک زیات قریب په خلقو کې د ابراهیم علیه السلام سره للذین خامخا خلقو نتبعوه چې تابعداري کوونکي پس د ابراهیم علیه السلام په زمانه کې چې کوم شو د ابراهیم علیه السلام په دور کې چې کوم خلق په ابراهیم باندې ایمان نه وړو نو زیات متبع د ابراهیم هغه خلقو او ورپسې وهذا النبي او دا پیغمبر چې څوک دی نبی آخر الزمان محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم والذین خلق آمنوا چې ایمان راوړی دی په چا باندې په قرآن باندې ایمان راوړی دی د پیغمبر علیه السلام باندې والله الله تعالی ولی المؤمنین دوست مؤمنانو دی ودت خوخی طائفتن یوڑل من اهل الكتاب دیل کتابنا لو یضلونکم دا چی گمراہ کی تاسو لرا دا چی واری تاسو لرا چی سوکی بی القاء الشبہات بی ان ابراہیم پی دین الیہودیت والنصرانیہ چی دی خلق پرلون کی شک پیدا کی خواہ او شک دا چی خلق دا اسلام نبد گمان کی خواہ
د دې تصور داو کنه چې مونږ د مسلمانانو ته دا وو چې ګنې ابراهیم علیه السلام یو په يهودیت باندې یا په نصرانیت باندې نو دا مسلمانان به د اسلام نه بدګمانه شي نو دوی به د اسلام به پرېږدي ښه حالانکه یو اسلام کې چې یو ځل یو انسان داخل شي کنه نه دی بیا د اسلام پر خودو ته بالکل نه تیار ښه او کچاتا یو سړی اسلام ته یو ځل لاله او بیا د اسلام نه واپس دی بل دینی کفر ته اړیږي نو دته مرتد ویل کیږي او د مرتد د پاره سزا صدا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي کنه چې سړي وای درې خبرې داسې دي چې د عقیده وجه نه د انسان قتل روا کیږي ښا پوهیږئ تاسو د انسان قتل روا کیږي وګوره قتل با مونږه تاسو بنا د حاکم وقت او د قاضي په فیصله باندې بکیږي ښا پاغي کړمبه قاتل له یو سړی راولږي پناه حق یو سړی قتل کنا نو قاتل به قصاصا د حاکم وقت فیصله مطابق پدې سکیږي دی به قتل کیږي ٹھیک شو بلا او سړی چې کم شادي شوده دی او بیا د دنه چې کمدن حق زنا صادره شو کنه نه د کی سړی سزا صدا پر جم کول چې تر دې حد پورې به په ګټو باندې اولی کنه چې دې سشي دې مړ شي ښا ټیک شو او دریم هغه انسان چې اسلام پریک دیو د اسلام نه ما سوا بل یو دینی کفری طرف ته وړيږي نو که چته دې درې ورځې مدته مهلت ورکړي شي نو که په دې درې ورځو کې دې واپس اسلام تراله کنه نو فبها ونعمت او که چته په دې درې ورځو کې دن نه دې واپس اسلام ترانه کنه نو بیا به د سر قلم کیږي ښا ځکه د اسلام نه ما سوا بل دین حق شته نه ښا کم دی جی وما یضلونان گمراہ کئی الا مگر انفسهم ځانون خپل وما يشعرون لیکن دی شعور نلری یا اهل الكتاب اهل کتاب لما تکفرون والانکار کوي تاسو بیاات الله ایتون د الله تعالی نا وانتم تشهدون وحال دار چې تاسو خپويږئ چې سره ان محمدن نبی مرسل دا محمد علیہ الصلوۃ والسلام د الله تعالی د طرف نه پیغمبر دی دالي گله شوی دی یا اهل الكتاب اهل کتابو لما تلبسون الحق ولګډوډ وي تاسو حق لرا بالباطل د باطل سراب وتكتمون الحق پټوي تاسو حق لرا وانتم تعلمون وحال دار چې تاسو خپويږئ لما تلبسون الحق په حضرت موسی خو ایمان نوړل دي خو ورپسې د کفر عقیده ساتي نو دغه د کفر عقیده ساتل دا تاسو د حق او د باطل په مابین کې هغه چې کوم فرق ته هغه ختموي ښا وقالت طائفة وډل من الكتاب لكتابنا آمنوا تاسو ایمان راړئ بالذي په قرآن باندې انزل على الذين نازل کړه شوی دی خلق تعاملوا چې مؤمنان دي وجه النهار په اول د ورځ کې وکفروا آخره کفر کوي په اخر د ورځ کې لعلهم يرجعون د دې لپاره چې دی واپس یو کې د اسلام نه نو ربط رکوع د مخ کې رکوع سره دا دی کنه چې په مخ کې رکوع کې د اهل کتابو چې د حق سره کوم عداوت او کوم دشمنی و د اغي تذکره وشوه اوس په دې رکوع کې هم د اهل کتابو چې کوم عداوت او کوم دشمنی ده کنه د اغي ذکر کیږي ښا خلاصه د رکوع صدا خلاصه د رکوع دا ده چې د اهل کتاب چې کوم دي کنه د هر وخت کې د مسلمانانو د اسلام نه د اړولو د پاره خپل کوشش کوي ښا دا چې کوم غیر مسلم دي کنه دای ګوره چرم چې کوم در هغه ته فائدہ در رسول نه غواړي د دې مقصد بسې د دې مقصد بدای چې د مسلمانانو په ژوند کې د اسلام نه نفرت پیدا کی د مسلمانانو په زړونو کې د اسلامي تعلیماتو نه نفرت پیدا کی مسلمانان د اسلام نه لري کی ښا نو د هغې دپاره هغې مختلف قسم پلانینګونه کوي ښا مختلف قسم پلانینګونه کوي ښه جي
ولا تؤمنوا تاسو تصدیق مکوي الا مگر لمن د پار دا چا تبع دینکم چې تابعداري کوي د دین ستاسو. قل وتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان الهدى بشک هدایت او دین د الله تعالی هدى الله هغه هدایت د الله تعالی د چې اسلام د چې سره الدین الموصل الى الهدى هغه دین چې تا هدایت ته ورسېږي. ایوتا دا چې ورکړی چې دنیا او کستا مثل ما اوتیتم په مثل دا چې درکړی شوی تاسو ته او یحاجوکم ٹھیک دی او یحاجوکم یا چې دی دلیل قائم کی دا مومنان پتا سو باندې عند ربکم پنځ درب ساسو. نو دا یهود چې وکنه نو دی وی د مسلمانانو ته د خپل دراز خبرې مکوئ چې ګینې ستاسو د پیغمبر صفت په تورات کې راغلی دی یا ګینې ستاسو د پیغمبر صفت په انجیل کې راغلی دی. وی دی بسی دی به په دې خبره باندې خوشحالیږي ښه او کوشش داو کوي چې مسلمانانو ته چې کم در خپل رازونه مخکاره کوي ښه. قل وتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان الفضل بشک فضل چې د بيد الله په قدرت الله تعالی کې دی. نو علما ذکر کوي فضل نه مطلب قرآن او عقیده توحید دا او مفسرین وایي چې د فضل نه مطلب اتباع عقیده اهل السنت والجماعه د اهل سنت والجماعت عقیده چې کومه ده کنه دا د الله تعالی د طرف نه مهرباني ده ښه. یوتیه ورکی دی لرا من یشاء واچاته چې وغواړي الله تعالی والله الله تعالی واسع پراخي کوونکی دی علیم علم لرونکی ذات دی په مصلحت هر یو کار باندې. یختص خاص کوي برحمته په خپل رحمت سره من یشاء هغه څوک چې وغواړي الله تعالی نو یختص برحمته. د رحمت نه مطلب هدایت دی د رحمت نه مطلب دین دی د رحمت نه مطلب علم دی ښه. والله الله تعالی ذو الفضل العظیم دلوی فضل مالک تے. ومن اهل الكتاب بعض دل کتابنا خیانت اشاره د خیانت ته اهل کتابو ته. نو په دې یهودو کې یو سړیو چې د هغه نوم کعب بن اشرف یهودي ښه کعب بن اشرف یهودي نو د یهودو د قبیله بنو قریظه یا د بنو نذیر چې کوم نه د هغې مشر ښه ٹھیک شوا. خدا دومره ناکاره سړی و کنه چې ده به د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په شان کې به ګستاخانه خبرې کولې ښه ګستاخانه خبرې کولې بې ادبي به یې کوله نو او بل د خصلت او عادت یې دا و کنه نو چې چېرته به ورڅخه چا امانت کېښود کنه نو بس په امانت کې به خیانت د ده عادت و خوند به یې وله ورکو ښه امانت پہ صحیح نہ واپس کو. ومن اہل الکتاب بعض دل کتابنا من دا سے خلق تی ان تامنہو کچرتا امانت کی د سخابق انتارن وغٹ خزانہ یودہی الیکان ودا بکی دے اغیل رتا تا پورا پا پورا لکا عبداللہ ابن سلام عبداللہ ابن سلام دا سوچا مسلمان. ومنہم بعض ردینا من اغسوکتی انت امنہو کچرتا امانت کی تد سر بی دینار یو دینار لا یودیہی الیکانو نبو واپس کی دی لرتا تسبکی تاقی کی بم خیانت کی. علماء ذکر کیوی دینا مطلب اغکاب بن اشرف یہودی دیکھا اللہ وی کہ یو دینار دی وسرکی خود کنا نو اغیتا بم خارختی گی را خارختی گی خوا کوشش پیدا کئی چیر صدا سی طریقہ ور سر جوڑا کچھ ددنا دا شیطن حضم کو خوا ٹھیک شو جی. اللہ مگر انت امنہو کچرتا امانت کی دد سرابی دینار نیو دینار لا یودہین نو واپس کی دی لرائی لی کتاتاب اللہ مگر ما دمت علیہ قائمہ چی ہمیشہی توالار دا سر چی جدا کی گی تی نا کنا نو سبئی چی خی مجبور کی نو بیا بیدل در کئی. نو علماء کرام ذکر کئی کنا وی دا دینا دا اگا انسان اگا قباحت ثابتی گی چی کم انسان سخصی کم انسان سخشتوی او دے دا بل انسان قرض نو واپس کئی خواہ حنن سبا ڈیر دا سی دی چاگا چی کم دے ایو انسان نبا قرض والی خیبہ ورسخی خوئی لگی کڑوم وی نو بسی بیا جے کم نر حقا پا میاشتو باندے پا کلونو باندے بیا
دا هغه خپل قرض چې کم دی که نه هغې پسې غریب دومره رسوا شي او دومره ذلیله شي که نه چې بیا توبه وباسي به یاره چاله به څه شی نه ورکوم ښه ذالک دا خیانت بیانم په سبب د دې سره قالو چې وایي دی لیس علینا نشته د په ذمه زمونږ باندې فی الامیین په باره د مال د عربو کې سبیل څه الزام او څه ګناه دی به وي دا عرب چې کوم دي که نه وي دا مشرکان دي او د دې مشرکانو مال وي زمونږ دپاره حلال دی وي کار څنګه استعمالوو ښه دا به د خپل ځان دپاره یو فخر به یې ګڼو ځکه وي دا مشرک دي خو ګوره یاد ساتئ شریعت اسلامي چې کوم دی که نه د مسلمان څه چې د غیر مسلمه د مال د حفاظت د هغې حکم هم کړی دی ګورې ښه چې تا ستا په مملکت کې یو سړی یو غیر مسلمه اوسېږي که نه نو د هغه د مال به هم داسې حفاظت کېږي لکه چې څنګه د مسلمان د مال حفاظت کېږي نو اسلام چې کوم دی که نه د اقلیت تحفظ لومبی حکم ګوره دا اسلام کړی دی ښه ٹھیک شو جی وَيَقُولُونَ وَإِذِي عَلَى اللَّهِ فَاللَّهِ تَعَالَى بَانْدِ الْكَذِبَ دَرُوغ وَهُمْ يَعْلَمُونَ وحال دار چې دی خپويږي چې انهم کاذبون چې دی دروغ وایي بلا حق خبر ده من آسو کوفا بعهده چې پورواله او کپوادي خپل سره واتقوا ځان وساته د خیانت نه فإن الله پس بشک الله تعالی يحب المتقين خوخي هغه چاله را چې کوم متقیان دي خپل ځان ساتي د حرامو نه ان الذين بشکا خلق یشترون چې اخلي دی بعهد الله فما طول د وعدې د الله تعالی سره و ایمان هم په قسمونو د دی ثمنا قلیلا پیسې لګي اولئک دغه خلق چې لا خلاق لم نشته رسې سره دی د پاره په آخرت په آخرت کې د جنت نه الله وی چې کوم انسان د الله تعالی وعدې ماتې کړي کنه نو د الله تعالی د وعدو نه مطلب سره د الله د وعدو نه مطلب یا خو د مسلمان د مال تحفظ دی یا تینا ایمان دی یا تینا جی کمدن حقا د مسلمان د جان تحفظ دی خواه ولا یکلمهم الله خبر بونکی دی سر اللہ تعالی اگا خبر در رحمت ولا ينظر الیہم نظر بونکی دی تپ نظر در رحمت سرا یوم القیامت د قیامت پرز ولا یذکیہم نبا پاکی دی لراب ولهم دی د پار عذاب علیم عذاب دردناک تی وَإِنَّ مِنْهُمْ بِشَكَ بَعْدِ دَيْلِ کتابنا پنځم شکایت ته د یهودونه ښه چې د یهود شرارتیان دي د یهود هر وخت کې کمنه د الله په قوانینو کې تخریب کوونکي دي ښه د الله تعالی په احکاماتو کې بدلون راوستونکي دي د خپل چاهت پیروکار دي ښه وَإِنَّ مِنْهُمْ بِشَكَ بَعْدِ دَيْلِ کتابنا لَفَرِيقًا يَوَدَلَدَ یلوونا چتاوی دی یلچنتم جب اخپلی بالکتابی پلستلو دا کتاب سراب لتحسبوه دا چتاسو گمانو کئی پدی باندی من الکتابی دا الفاظو دا کتاب دا اللہ تعالینا وما هو من الکتابی حالانکہ نوی دا الفاظ دا کتاب دا اللہ تعالی وی یہود د ځان نه به چې کمدن هغه یو خبره به یې جوړه کړه او هغې ته به نسبت د الله د کلام وکړه چې دا د الله کلام دی نعوذ بالله ویقولون وایي دی هو من عند الله دا د جانب د الله تعالی نه دی وما هو حالانکې نه وي دا من عند الله د جانب د الله تعالی نه دا پکې دی ځان نه څه شپېشته ټکولی کا د ځان نه بس د خپل طبیعت مطابق د خپل دنیوي اغراض او مقاصدو په بنا باندې د خپل ذاتی فائدې دپاره د الله تعالی په احکاماتو کې د الله په کلام کې به بدلون راوسته ویقولون وایي دی علی الله په الله تعالی باندې الکذب دروغ وهم یعلمون حال دار چې دی خپویدل چې انهم کاذبون چې دی دروغ وایي ما کان لبشر ندی مناسب د پار د یو انسان لنبی من الانبیاء د پار د یو پیغمبر شپږم شکایت ته د یهودونه ایوتیه الله دا چې ورکی دی تعالی تعالی الکتاب کتاب والحکم او علم والنبوة او پیغمبری ثم یقولا بیاوئی دی للناس خلق تاکونو شیتاسو
عبادا لی بندگان زما د پاره من دون الله ما سوا د الله تعالی نه دی بسوی دی بوی وی مونږ ته خو د عیسی علیه السلام د دې عبادت کول حکم خو مونږ ته خپل حضرت عیسی کړی دی ښا الله تعالی د دې خبرې جواب ورکړي چې ګوره حضرت عیسی علیه السلام او هر یو پیغمبر هغه به د الله تعالی د وحدانیت خبره کوي هغه به خلق د شرک او د بت پرستی نه به منع کوي ښا ثم یقولا بأوائد للناس خلق تاکونو شیطاسو عبادا بندگان لی زما د پاره من دون الله ما سوا د الله تعالی نه ولكن كونوا لیکن وای بدا پیغمبر چې شي تاسو ربانیین الله والا خلق الله منون کی د الله حکم منون کی ښا بما کنتم پساب داغی سره چې وی تاسو تعلمون الكتاب چې خودون کې خلق ته کتاب وبما او پسبب داغی سره کنتم چې وی تاسو تدرسون لستون کی دی لرا الله تعالی الله وتا قانون ذکر کئی چې ګوره پیغمبر چرم د شرک دعوت نه ور کوي پیغمبر به هر وخت کې د الله تعالی د وحدانیت خبره کوي ولا یأمرکم حکم نه کوي تاسو ته ان تتخذوا الملائکه دا چون سی تاسو فرشتو لرا والنبیین پیغمبران اربابا په خدای سره ایامرکم ایا حکم کی تاسو ته بالکفر د کفر بعد اذا انتم مسلمون رسل د دین چې تاسو تابعداري کوونکي د الله تعالی سره مطلب دا دی چې هر یو پیغمبر دا وایي چې ګوره پرشتي دا د الله تعالی مخلوق ته پرشتي د الله مخلوق ته انبیاء دي کمنه دا د الله تعالی مخلوق ته د الله تعالی د پاره اولاد نشته د الله تعالی د پاره شریک نشته د الله تعالی د پاره مساوي نشته الله تعالی یک ذات ته وَإِذَا خَذَ اللَّهُ پاوک چې واغس الله تعالی میثاق النبیین وعده د پیغمبرانو نه لما آتیتکم خامخارات للبکم تاسو ته من کتاب دیو کتابنا نو ربط رکو د مخ کې رکو سره را دی کنه چې په مخ کې رکو کې ابطال د شرک وشو او مضمون د رسالت ذکر کیدخه نو پدې کې څه کیږي بالعکس ذکر کیږي چې مضمون د رسالت او ابطال د شرک خجی وَإِذَا خَذَ اللَّهُ پاوک چې واغس الله تعالی میثاق النبیین کلک وعده د پیغمبرانو نه لما آتیتکم خامخا درکم بتاسو ته من کتاب د کتاب نه و حکمت او د علم نه ثم جاءکم بیا کچرترال تاسو رسول پیغمبر مصدق تصدیق کون کلمه د پار د اسماکم چې تاسو سره دی نو علماء ذکر کئی و یو اغا وعده و چی اللہ دا تمام انسانانو نا اغسطی و او یو اغا خاص وعده و چی اغا اللہ تعالی صرف دا انبیاءو نا اغسطی و نو دلتا کی دا اغی خاص وعدی تذکر دا نو خاص وعده سوا اللہ دا تمام انبیاءو نا وعده اغسطی و چی تاسو تا خوبا اللہ نبوت ترکی خو کچا تستاسو پا موجودگئی کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغت اللہ پیغمبر ستاسو پا دور کی مبعوث کا کنا نتاسو بسو کوئی لتؤمنن به ایمان با پیراڑی او بلا خبر دا ددک پیغمبر مدد با کوئی ددک پیغمبر دا خبر تردید با نکوئی خواہ نو علماء ذکر کی افضلیت تا پیغمبر علیہ السلام ثابت شکا نو رسول معظم یو عظمت شان والا پیغمبر جو علماء ذکر کی اغزمونگا استاسو پیغمبر جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھا لتؤمنن به خامخاتا سب ایمان ناڑی پدی پیغمبر علیہ السلام باندی وَلَتَنْصُرُنَّهُ خَامَخَا مَدَدْ بَكُوْ تَاسُ دَدُو قَالَ نُو فرمائل اللہ تعالی اقررتم اقرار کوي تاسو واخذتم قبل ویتاسو علی ذالکم پدق خبر من اسری وعد زما قالوا نویل دی اقرارنا اقرار کون کی منگا قال نو فرمائل اللہ تعالی فاشهدو گواهان چی تاسو وانا معکم زتاسو سرا من الشاہدین دا گواہی کون کنیم فمن تولا پسرا چاچ مخوالو بعد ذالکا رستو ردکل کی وادینا
فاولائکا پس دق خلقهم الفاسقون هم دی فاسقان دی چسری هم المناقضون دق خلق پخپل وعده ماتی خواه افا غیر دین اللہ آیا غیر دین دا اللہ تعالیٰ نا کیا غصہ دے اگا عبادت عیسیٰ علیہ السلام دے اگا عبادت عزیر علیہ السلام دے اگا عبادت پرشتو دے اگا عبادت تنور دینو یبغونا لٹی دی ولہود دی اللہ تعالیٰ دا پارا اسلما تابداری کون کی دی من اگا طول مخلوقات پہ سماواتی جی پاسمانونو کی دی دا پرشتونا والارضی او پزمکہ کی طوعاً پا خوشالی سرا وکرہن او پنا خوشی سرا وَإِلَيْهِ او داغی اللہ تعالیٰ طرف تا یرجعون واپس گردی دل تمام مخلوقاتو دن علماء ذکر کئی کسی دے اطاعت دا مخلوقاتو اطاعت دا انسانانو یا چکم مومنان دی کنا نو دی پا زبان حال سرا دا اللہ اطاعت کی او چکم غیر مسلم دی کنا نو دی پا زبان حال سرا دا اللہ تعالیٰ اطاعت او تابیداری کی خواب تکشوا مسلمانان پا زبان قال سرا پا جب بندی وی او دا غیر مسلم دا چکم اطاعت تے کنا نو دا زبان حال اغ کیفیت تے خواب تکشوا قل وتو اے نبی علیہ السلام آمنا ایمان ناوڑد منگا باللہ پا وحدانیت اللہ تعالی وما او پا کتاب رمان انزلا چنا دل کرشوید علینا منتبت لبتنا قرآن دے وما او پا سو انزلا چنا دل کرشو علی ابراہیم علیہ السلام تا و اسماعیل علیہ السلام تا و اسحاق علیہ السلام تا و یعقوب علیہ السلام تا والاسباط اولاد یعقوب علیہ السلام تا وما اوتی واچ ورکڑشوی موسیٰ علیہ السلام تا و عیسیٰ علیہ السلام تا والنبیون و پیغمبرانو تمن ربیم دا جانب دا رب دا دینا پت تمام پیغمبرانو پت تمام کتابونو بندی اگی بندی زمان ایمان دیخوا چی انہو چی دا طول دا اللہ دا طرف نازل شوی دے دا حق دیخوا لا نفرقو من جدائنکو بین احد منهم فما بین دڑلی دق پیغمبرانو کی ونحن من چیو لعود دی اللہ تعالیٰ دا پارا مسلمون تابداری کو ان کی حکم من ان کی دا اللہ تعالیٰ کا خجی ومن یبتغی وغا چاچ اولٹو غیر الاسلام ما سوا دے اسلامنا دینن بل یو دین لرا فلن یقبلا پسیر گذب قبول نشی منہو ددنا دددق عمل دا اسلام نما سوا بل یو دینو بل یو طریقہ او بل یو کار کر یو انسان اختیار کنا اللہ تعالیٰ دا اغی دا قبولیت دا اغی قبولیت نشتقا دا اللہ تعالیٰ پنیز بندی ہر اغا عمل بقابل قبول وی چکم عمل دا اسلام دا حکم مطابق وشی دا اسلام دا قوانین مطابق وشی نو اغا عمل با اللہ قبلی کا وہو فی الآخرتی ویبدے پاخرت کی من الخاسرین دا تاوانیانونا کیف یہد اللہ سرنگی بہیدیتو کی اللہ تعالیٰ قومن یودا سی قوم تا کفرو چی کفر کون کیو پا پیغمبر سرا بعد ایمانهم رستدر اوڑلو دی ایمان پا پل پیغمبر باندی چی سچلوے کو دی با یہودیانو با پا موسیٰ علیہ السلام باندی خو ایمان روڑیو کنا خو پا حضور علیہ السلام او دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا نبوت ندا منکرو خواب عیسیانو دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا نبوت خو اغی قائلو خو دا حضور علیہ السلام دا نبوت نبے انکار کو نہ دا یو پیغمبر نا انکار دا سیدے چلا کدا طول پیغمبرانو نا انکاری خوا تکشوا ذکر دا اسلام عقیدہ دا کنا چی تبا طول پیغمبران دا اللہ دا چکم اللہ دنیا تا دا مخلوق دا ہدایت تا پار رالی گلی دی کنا تبا اغا طول پیغمبران حق منی خوا کم دے جی وشہدو گواہی کون کی دی ان الرسولہ چی بے شکلا پیغمبر حق نختین دے سنگا دے کئی دخو موی جی خجی کیف یہد اللہ سرنگی ہدایتو کی اللہ تعالیٰ قومن دا سی قوم تا کفرو چی کفر کون کیو دی پیو پیغمبر باندی انکار کو دیو پیغمبر دمانونا بعد ایمانهم رستدر اوڑلو دی ایمان پبل پیغمبر باندی وشیدو گواہی کون کی دی
ان الرسول چې بشک دا پیغمبر حق رښتینی دی. ورپسې څنګه دی؟ وجاءهم البينات راغلي ليس واضح دلائل الدالة على وحدانية الله، دا الله تعالی د وحدانیت وعلى صدق النبي د تمام پیغمبرانو په صداقت باندې. والله الله تعالی لا يهدي القوم الظالمين، هدایت نه کوي قوم ظالمانو ته. اولئک دغه خلق چې دي جزاؤهم بدله د ان علیهم دا چې په دې باندې ده لعنت الله لعنت الله تعالی والملائکه د فرشتو والناس اجمعین او د ټول انسانانو لعنت ته په ځکه څه کوي هغه د خپل محسن حقیقي هغه مقام بل چاله ورکړه. خالدین فیها ہمیشہ بوسیږي پدې کې لا یخفف وسبک پنکړې شي عنهم العذاب د دین عذاب ولا هم ينذرون او نه بدی ته مهلت ورکړې شي پراتلو د عذاب کې. مطلب سره همیشه بدی د الله تعالی د رحمت نه لري وي. الا الذين مگر خلق تابوا چې توبه واسلا من بعد ذلك رستر دي كفرنا واصلحوا او اصلاح وکړه د خپل عقایدو. ځکه د کفر توبه بسی چې انسان د خپل کفري عقیدې نه توبه وباسي او د الله د وحدانیت هغه صحیح عقیده خپل کیغه. فإن الله پس بشک الله تعالی غفور بخون کې رحیم مهرباني کون کې. ان الذين بشکا خلق کفروا چې کفر کوونکي په عیسی علیه السلام او په انجیل باندې بعد ایمانهم رسول راوړلو د ایمان نه پس باندې په موسی علیه السلام او په تورات باندې ثم ازدادوا بیا زیات شوی کفرن په کفر کولو سره چې کفر وکړو په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او په قران باندې. لن تقبل توبتهم ارگز بقبول نشی توبه دی اذا ماتوا على ذلك کچرت پدق یهودیت او په نصرانیت باندې وفات شو کنا. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمای وای هر هغه یهودی او نصرانی چې چاته زما د نبوت خبر ورسیدا او د پما ایمان رانه او د په دغه طریقه او په دغه دین باندې لړ کنا نه دی بچته زی جهنم ته د جنت سره سکار نشته ښا. واولئک دک خلقهم الضالون دی گمراهان دی. ان الذين بشکا خلق کفروا چې کافران شوي دي وماتوا عمر شوي وهم کفار پدا سیال کی چوي دي کفر کون کی فلن يقبل پس ارگز بقبول نشي من احدهم یهود دینا ملء الارض په مقدار د ډکزم کې ذهبا د سرو زرو ولو افتدا بي اگر کچرته دې پیډیا ور کوي بدق مال سره د خپل ځان د خلاصولو د پاره. اولئک دک خلق لهم د دې لپاره عذاب الیم عذاب دردناک دی وما لهم نبوی د دې لپاره من ناصر سوک معاون او مددگار چې د الله تعالی د عذاب نه بچ کیخه. خدي محترمو خلاصه د رکوع دا ده کنه چې د انبیا چې کم دی لا یکونو معبودون دا د انبیا دا معبودین ندي دا د الله تعالی مخلوق دی. ځکه معبود یک یو الله دی معبود یک یو الله دی او رسالت د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا حق دی. نو خلاصه د سپارش ولا اله الا الله محمد رسول الله. خجی لن تنالوا البر ارگز بحاصل نکی تاسو کمال نیکی لراب حتی تردی پوری تنفقو چی خرج کی تاسو مما بعد داغ مالون تحبونا چی خوخوی تا محبت ساتی تاسو دا اغی سرا. نو علماء لکلی دی کنا وی مخی رکو کی سو مخی رکو کی دا اغا نفقی چی اغا غیر مقبولا وا دا اللہ تعالی پنیز باندے اغا دا قبلیگی دا اللہ تعالی پنیز باندے اغا مال دا عدم قبولیت اغا دا اغا انفاق تذکرہ اسوا اس پدی رکو کی دا اغا انفاق تذکرہ کی گی چکم دا اللہ پبارگاہ کے قابل قبول دیکھا. نو علماء کرام ذکر کئی کنا وی دا آیت مقصد دا دے چی انسان با دا نیکی کمال اللہ حاصلی چی کم شے دے زان لقوخی اغا شے دے سکی دا اللہ تعالی دا پارا صدقہ مور کئی کا. زمونگا خلق چی کم شے زان لقوخو کنا تکشوا زان لخ شیق وخو او دا صدقی دا پارا مونگ دیرانی شیق وخو کا. چی کم شے اغا دا طول نبیکار شی چې کوم شی چې کمدنه هغه زمونږ اساسو د استعمال ني چې کوم شی چې کمدنه هغه زمونږ په سترګو ښه نه لګي چې کوم غنم چې کمدنه هغه چته ګوڼې ووایي چې کوم چته د پکي مخې ته هغه نری دانۍ نو بس وایي دا به خدای مال کې ورکو ښه
دا به خیراتی شي. نو ګورې څه دی خیراتی شي ښه ورکوي، دا د الله ته تحفه ورکوي، نو تحفه خلق د ښه شي ورکوي. ښه لن تنالوا البر ارگز بحاصل نکی تاسو کمال نیکی حتی تردی پوری تنفقو چی خر کی تاسو مما بعد دا اغمالوننا تحبونا چی خوخوی تاسو اغیلرا. مطلب تیرا سره چی کم شیست تاسو خپل خوخوی کنا تر کمی چی دی اغا خرچ کرده نده نو کمال تا نشی رسیده. نو مقصد سره ستازان لعزت خوخته کنا نو بلم عزت ورکو، ستازان لخش خوخته کنا نو بلم خشی ورکو. دا گوره تم خپل ځان لعزت غواړي او بل بیزتی ورکه نو گوره سره دا کمال نده. ستا خپل ځان له چې کم نه هغه ښه شی غواړي او بل له بیکاره شی ورکې دا کمال لري. ګورې ښه علماو ذکر کړي دي که نه د پیغمبر علیه السلام یو صحابي دی حضرت ابو طلحه رضی الله عنه وایي چې کله دا آیت نازل شه که نه نو رالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا مخی تکیناستو وی دا اللہ حبیبا وی اللہ وی چی ستاسو پا مال کی ستاسو دا طول نا چی کم خوخ مال لی اغا اللہ لور کئی وی ما تا زما پا دی مال کی دا طول نا خوخ مال دا بیروحا دا باغ دیخوا او دا بیروحا دا باغ داو کنا دا بالکل دا مسجد نبوی سرا بالکل مخامخو کا دا خوگو ابو یو باغو او اکثر با نبی علیہ السلام دا غرمی پٹیم کی دا بیروحا پا دی باغ کی بے آرام کو کا دا ابو طلحہ رالے حضور علیہ السلام تیوی وی سیب زما پمال کی دا طولنا محبوب ترین شے ما تا دخکا دبی روحا دا باغ دیکھا وی دا اللہ دا پارا ورکوم حضور علیہ السلام متوی وی ستا دا ترزامن چی کم دی کنا وی اغی کمزوری دی وی دا اغی لورکا نن زمون خلق سوئی وی دا ترزی خود تربور دے وی دے دا چتا خنشی خوا تربور وی دا نخنشی دکا تربور دا نخش کنا نو بس بیا با نقصان در کئی بی. خجی وما تنفقوا چی خرچ کوئی تاسو من شئین دا سمالنا فإن اللہ پس بیشک اللہ تعالی بہی پدی بند علیم خبردار دے کل الطعامی ہر یونوع دا طعام کان وحلا حلالا لبنی اسرائیل دا پار دا بنی اسرائیلو الا مگر ما حرما چی حرام کریو اسرائیل یعقوب علیہ السلام علی نفسه پخپل نفس باندی دا نظر دا وجه نخوا ندائی بسوی دی یهودو با اعتراض کو وستا دا مذہب سنگ پدید ابراہیمی باندی دے دا حضرت ابراہیم علیہ السلام پا دین کی خوی دا اوخ وخا او دا اوخ پی استعمالول وی دا حرامو او استا پا اسلام کی سنگ دا دی اجازت تے اللہ دا دی خبر جواب ورکی خواہ چی دا حضرت ابراہیم علیہ السلام پا شریعت کی دا اوخ وخا او دا اوخ پی حرام نو دا خو پا یعقوب علیہ السلام باندی دا عرق النساء مرض راغلے خواہ عرق النساء مرض پر آگلو نو نظریو منو وی کچرتا اللہ تعالی مالا دا دی مرض نا شفا راکلا کنا نظر سکوم چی ما تا کم محبوب ترین شے دے اگا بزد اللہ دا رضا دا پارا پریک دم خوا نو دا حضرت یعقوب علیہ السلام با دا اوخ وخا او دا اوخ پی جی کم ننک حقا دا بے دیر زیاد وخو خوا نو دا اوخ وخا گوار دیر زیادتا دیر اعلاق وخی خوا دیر اعلاق وخی وگوار ازمول دیر گراندی خوا ما حرما چی حرام کریو اسرائیل یعقوب علیہ السلام علی نفسی پخپل دان باندی من قبل ان تنزل التوراة مقید نادلی دود التوراتنا قل وتو اے نبی علیہ السلام پا تورات للو کئی تاسو بالتوراتی پا تورات سرا فتلوها الولی تاسو دی لرا ان کنتم کچرتی تاسو صادقین اختیاوین کی نفمن ابترا پسرا چاہتے تڑلکرل علی اللہ پا اللہ تعالی باندی الکذبات دروخ خبرات من بعد ذالکا رستر دینا فاولائکا پس دخ خلقم الظالمون دی ظالمان دی ام الکذبون علی اللہ دغ خلق دا سی دی چی دا اللہ پزاد تروغ وی کا قل وتو اے نبی علیہ السلام صدق اللہ رختیا ویلی دی اللہ تعالی رختیا ویلی دی اللہ تعالی چی ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیین فاتبعو تابداریو کی تاسو ملت ابراہیم دا دین دا ابراہیم علیہ السلام حنیفا چی اکسوی کون کیو وما کانا نو دا ابراہیم علیہ السلام من المشرکین دا مشرکانونا ان اول بیت بشک اول مسجد وضعا چی مقرر کرشو
للناس د خلق د پارا للذي خامخ اغه ببکتا چې په مکه کې دی مبارکن برکت والد وهدن هدایت للعالمین د پارا ټول مخلوقاتو. نو علما ذکر کوي اول بیت وضع للتوجه الیه فی الصلاه چې په منځ کې به خلق اغي طرف ته توجه کوي. نو علما ذکر کوي کنا وای پر زمین باندې اول چې کومه قبله و نو هغه خانه کعبه وا. ٹھیک شو اول قبله اگر چې زمون خلق نن وای قبله اول بیت المقدس نو په دغه کې خبره کې لغون ته کې سوچ کوي چې اول قبله چې کومه وکنه نو دا سوا د خانه کعبه وا. ٹھیک شو خو ګوره سره د هجرت مدینه په ټیم کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام 14 یا 19 میاشتې د کمندنه بیا بیت المقدس طرف ته مخ ګرځولې ده. دا ګوره صرف ته هجرت مدینه نه پس ګوره خبره دین تر دی او بیا چې کله د الله تر طرف نه حکم د تحویل قبله را لیکنه نو بیا سمت واپس چې کم ده خانه کعبه طرف ته وګرځیدو. فيه بدی کی آیات بینات اغا نشانات واضح دی مقام ابراہیم یو پکس دے مقام ابراہیم دے. نو مقام ابراہیم اغا گٹا دا کنا چی حضرت ابراہیم علیہ السلام با پی ولارو او دا خانہ کعبی تعمیر بے کو خواہ. نو علماء ولی کلی دی کنا ویدہ دا سی گٹا وا چی بس دا ابراہیم علیہ السلام دا پارا بے دا کوازی کارم کو چی خکتا با ضرورت راتنو دا گٹا با خود با خود خکتا کی داو چی برا با ضرورت راتنو بس برا بشوا. ٹھیک شو جی خجی ومن دخل اواسوک چی داخل شدی حرم تا کانوی بدے آمنا فامن کی وللہ دا پارد اللہ تعالی على الناس فخلق بند حج البيت حج بيت الله دي من آسو كستطاع چه طاقت لري إليه دي بيت الله طرفتا سبيلا دلار د خرچي چه سي دا اغي دلار او دلار د تک چه کم خرچه دا او د خپل خوراک او د سکاک چه کم خرچه دا او بیا دلتا کی د خپل بچو د خرچي دمر اسباب د سره موجود وی کنا نو پا دی انسان بند بیا حجو فرض دی چې کوم سړی صاحب نصاب وی کنا نو په د باندې حج فرض دی او یو سړی صاحب نصاب دی او د حج اونکو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمای وای خوخه د ک يهودي مړیږي او ک نصرانی مړیږي د اسلام سره هیڅ تعلق نشته ښا او جی او جی صاحب نصاب د حج په فرض دی جی او جی اچھا دا حج موقرالا او دے جے کمدن بیام پدی کی تاخیر کئی کنا نو پجون کی یوزل دل جے کمدن اگا حج کول دا پرز دی نو خیر دے کچھتا دا دینا پس چتا پا بلکال کی حج اگا کنا نو دا غاڑ اخلاسی گی خواہ دا غاڑ اخلاسی گی او کچھتا یو سڑے دا سیرے چا دا ساقا پیسی رالی کنا دا سارا پیسی رالی او دا جی کمدن حقا صاحب نصاب شو او د حج اونکو په د باندې بیا غربت رالی اغا پیسی تینا ختم شوی نو گواره په د اغا حج پرز دی د غربت تراتلو د وجن د دی اغا پرزیت ساقیتی گینا ذکر علماء ذکر کئی چی د حج په ادائیگی کی تاخیر مکوی گواره خواه یو سړي به حج فرض وي پیسې به وي خو بیا به حالات په د داسې راشي چې دی بسي د ده به استطاعت نی خو په ده باندې به هغه فرضیت ته حج برقراري ښه ومن کفر آغا چاچی کفر کپ پرزیت حج سرا فإن اللہ پس بیشک اللہ تعالی عنیون بی پرواد عن العالمین دا طول مخلوقاتنا قل وتو اے نبی علیہ السلام یا اہل الكتاب اہل کتابو لما تکفرونا والانکار کوی تاسو بی آیات اللہ دایتون دا اللہ تعالی نا واللہ اللہ تعالی شہیدن گوئی کون کے دے علاما فآسبان دے تعملون چتا سو عمل کوئی شہیدن روبرو دے قل وتو اے نبی علیہ السلام یا اہل الكتاب اہل کتابو لما تصدونا ولمن کوئی خلق عن سبیل اللہ دلار دا اللہ تعالینا من آسو کامنا چیمانی روڑ دے تبعون حالتوی تاسو پدی کی عوجن کو گوالے وانتم شہداء حالان کی تاسو خپوئی گئی وما اللہون دے اللہ تعالی بغافل انا خبرا اما دا آسن تامنون جی تاسو عمل کوئی یا ایو الذین آمنوا اے مومنانو
ان تطيعوا کچارتا تاسو تابعداري وکړه فریقا دی ویډلی من الذين دا يخلقون اوتوا الكتاب چې ورکړل شوی دی ته کتاب يردوکم نوا بړی دی تاسو لرا بعد ایمانکم رسل راوړلو دی ایمان تاسو نه کافرین کفر کوونکی وکيف تکفرون سرنګ کفر کوي تاسو وانتم تطلع حال دار چې لسته علیکم پتا سو باندې آیات الله آیاتنا د الله تعالی وفیکم پتا سو کې رسول پیغمبر د الله تعالی دی ومن يعتصم بالله واچا چې منګولې ولګولې پسو په کتاب د الله او په دین د الله تعالی فقد پتا کې سره هدیا هدایت کړې شدتا الى صراط مستقیم لارې برابر تا صدق الله العظیم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين الله زمونږ د ټولو دا ناسته قبول کا الله مونږ ټولو ته د قرآن پاک صحیح پوهه را نصیب کا الله زمونږ صغیره او کبیره ټول ګناهونه معاف کا الله مونږ ټولو ته د قرآن پاک صحیح پوهه را نصیب کا الله مونږ د شریرانو د شرنا د حاسدانو د حسدنا د بنیتو د بنیتینا د جادوګرو د جادوانو د کوړو د منترو نه الله زمونږ د ټولو حفاظت وکا الله زمونږ د ټولو جولۍ د خیر نه ډکې کا الله مونږ ټولو ته د دواړو جهانو عزت راکا الله د دواړو جهانو د بې عزتۍ د ذلت او د رسوایۍ نه الله زمونږ د ټولو حفاظت وکا الله مونږ د تاڼو تحصیلونو اسپتالونو اکسیډنټونو نه بچ ساته الہ العالمین مونږ د خرابو مرضونو د لا علاج بیمارونو وساته الله مونږ د شلیدو د ګوډېدو د ړندېدو د لیوني کېدو نه وساته الله مونږ په دنیا کې د رسوا کېدو د ذلیله کېدو د خوارېدو نه وساته الله زمونږ مریضانو له شفا ورکا الله زمونږ بې اولاد له اولاد ورکا الله زمونږ د پریشان حالو پریشانی ختم کا الله زمونږ د مصیبت زدو مصیبتونه لري کا الله زمونږ د قرضدارو قرضې د غیبونه ادا کا الله زمونږ د ضرورتمند ضرورتونه د خپل در نه پوره کا الله د امت مسلمه ټولو مړو ته بخښنه وکا الله د تمامو درجې بلند کا قبرونه ولا د جنت ته باغچونه باغچې جوړې کا الہ العالمین دی مجلس کې دا ناس ملګری چې څومره دي یا بهر اوریدونکي چې څومره دي الله ټول خوشاله کا الله ټول ته خیر او برکت ورکا الله د دې په مال حال کې په رزق کې په عمر کې په کاروبار کې ولا الله ترقی او برکت نصیب کا الله تعالی موږ ته چې چا د دعا ویلې دي یا زموږ د ملګرو ته ویلې دي الله د ټولو جایز دعاګانې قبول کا الله د ټولو جایز تمناګانې پوره کا الله د ټولو جایز ضرورتونه د خپل در نه برابر کا الله مونږ ټول سره د احسان او د کرم معاملو کا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم امين برحمتك يا